استاس په درنه خدمت په دې لازمي چې تاسو په ټول روز جوړ او خوشاله است د نیو سهار او د نیو خبرونه سره دا ټیم زما سره موجود دی اسما هغه ورونه چې لیلی ملکو کې استوګن دي مسافران هم او حافظان ورته اسما له خوا زما ټول ټیم له خوا د مینې د کلاس ټیک سلامونه قبول کی ګلو کتونکو تاسو ته معلوم درنه د کال اخري ورځ